او بیا که زمنګ مولایان ګناهونو کې څه شی بیانول غواړي نو بیا د دروغو خبرې په هغې کې هم ډېرې کوي. یره جي که چا یو مونځ پرېښو قصدن او عمدن نو 2 کروڑا 88 لاکھ کاله به جهنم کې سوځي. نو اوس دا داسې دروغ دي، دا داسې یو مخترع او موضوع او منګړت روایت ده چې زمونږ رسول الله صلی الله علیه وسلم هم 3 منځونه قضا کړي دي. غزوه خندق په وخت کې نه جګړه خخوا چې ډزې کېدې، خندق کې کنسته اهم کار پیښ شوی و، نو د اهم کار په مخ کې مونځ غیر اهم و. نو ظاهره خبره ده چې اهم کار پیښ شي غیر اهم سړی رستو کی. رسول الله صلی الله علیه وسلم 3 منځونه رستو کړل، رستو یې وکړه. نو ته به اوس څه وایې پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې به دا روایت لاګو کوي؟ نو داسې بیا د داسې خبرو ذکر کوي چې دا یو داسې کمزور عمل لګیا شي ټولې دنیا ته یې ورس. دا مونځ نه مسلمانانو داسې شی جوړ کړی دی لکه بدن کې ککرې. کپرې شته بدن شته، او که کپرې نشته بدن مونځ دغسې حیثیت دوی جوړ کړی دی، خو دا حیثیت د مانځه نشته. دا حیثیت د ایمان دی. د څه شي دی؟ دا حیثیت د ایمان دی. ایمان نه رستو چې کم اعمال دي د هغوی خپل اهمیت شته. دومره اهمیت دی چې څومره اهمیت قرآن او سنت ذکر کړی. مونځ کچرې دومره اهم وی لکه د مسلمانانو چې جوړ کړی دی، نو بیا به الله تعالی د پردې په شان د مانځه جزیات ذکر کړي وي. دا مولایان په خپله هم مني چې د مانځه جزیات په قرآن کې چې خبره کوي وي ته مونږ د قرآن نه ثابت که، نو مونږ خو درته همدغه وایو چې نه دی ثابت. نو ولې دې دومره اوچت کړی دی چې د تمامې دنیا فضایل دې په همدې مرتب کړي دي او مسلمانان دې د هر څه نه پې اړولي دي. خیر دی که نظام اسلامي نه وي پروا نشته، خیر دے که زنا کیگی پروا نشتا. صف اول کی کم ولار دے دا د خدای زناور کلونو لا حصہ نور کوي، خیر دے پروا نشتا. او کدنا ټول گاونډیان په اور کې پراته دي، خیر دے پروا نشتا. خو چې صف اول کی منځ کوي د دنیا ټول فضائل دی راوړي دي تکبیر ولاتا، او د دنیا ټول فضائل دی راوړي دي مانځتا، او د دنیا ټول فضائل دی راوړي دي رورا فاتحه تا. نو مسلمان وایي چې مونځ داسې شی دی چې لکه 5 وخته سړی په اوبو کې لامبي. کمزوري روایات وړاندې کړي دي، یره جي لکه 5 وخته سړی په اوبو کې لامبي خیره ورپورې نه پاتې کېږي. داسې 5 وخته مونځ چې کوي ګناه ور باندې نه پاتې کېږي. نو بیا دا د ښه زوی دی چې ملاوټ نه کوي. ملاوټ به کوي، دکان کې به 2 نمبر شی خرڅوي، جومات له به ځي مونځ به کوي، بیا به صفا کېږي. بیا به ماسپښین نه مازدیګره پورې خلکو باندې د خښتې اوړه خرڅوي، میده کړي به وي، او ورته وایي به چې وروره دا د سپږو دوایي ده، او مازدیګر مونځ چې وکړي بیا به ترې صفا شي. مازدیګر نه پس خو دکان وي نه، او که مازدیګر نه پس چا سره دوکه وکړه، یا یې د چا کور نه غلا وکړه، یا یې ټوله شپه پردي کور کې تېره کړه، نو چې د ماسخوتن او د سهار مونځو کې هر شی ختم شي، نو مسلمان به ګناه نه کوي. نو څه شی به کوي؟ دا خو تا والا داسې شی جوړ کړی دی چې هغه شي اعتبار سره د مسلمان په هر څه زړه ور کړی دی. استغفار سره دومره ګناهونه معاف کیږي. او په یو مجلس کې چې کېنې او که د په هغې مجلس کې د 100 کسانو د مرګ خبره وکړه، خو چې پاڅې سبحانک اللهم وبحمدک اشهد ان لا اله الا انت استغفرک واتوب الیک، خبره ختم. وی د مجلس ټول ګناهونه معاف. نو په دې مجلس کې د رالي سمه څرمن دنه وباسمه او په سټامپ پیپر دنه ګوتې لګومه چې دا ستا ټوله ځمکه زما ده، او بیا په آخر کې سبحانک اللهم وبحمدک وایمه، خبره خلاصه. او دله یو 5 څپېړې لګومه او په آخر کې دا دعا وایم، دا 5 څپېړې ماله معاف کوي؟
نو چې ته را لنه معاف کوي الله به تعالی څنګه پردي حقونه معاف کوي